أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, زم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیلا ملکند نه حاضرم ستاسو سره د ایوش د لیکچر نمبر 25 کوم چې مونږه ماډیول نمبر 7 شروع کړو. ماډیول نمبر 7 کې چې کوم ټاپکس مونږ ویلیو او دا غي مونږه پاغي باندې تذکره شروع کړو نو هغه وو میرینګ پرفارمنس په مونږه دا غي میجرمنټ څنګه کوو نو پاغي کې بیا مونږه پریډکټیو انډیکیټرز ویلیو ریاکټیو انډیکیټرز هم ویلیو نو هغه مونږه تفصیل پاغي باندې بیان کړو. اوس په نننی لیکچر کې چې کوم لیکچر نمبر 25 ته پاغي کې مونږه وایو هاو ډو یو میئرز هیلث اینڈ سیفټي پرفارمنس. هیلث اینڈ سیفټي پرفارمنس چې دا به څنګه میئر کوو د دې پیمایش په څنګه کوو نو د دې لپاره دلته زموږ سره یو انیمیشن دی. تاسو په دې کې ګورئ چې دا د یو کچن یو پکچر راغستل شوی دی. په دې کې لګیا دي چې کوم کچن ورکرز دي نو هغوی لګیا دي څوک پلیټونه وړي راوړي څوک پلیټونه واش کوي څوک چې دی هغه فرای کوي څوک کټینګ کوي. نو دلته زموږ سره مختلف هیزرډز موجود دي. اوس د دې هیزرډز مونږ د هغې روکتام څنګه کوو او بیا د هغې روکتام په وجه باندې مونږ د هغې لپاره ریاکټیو میجرمنټ څه کوو او د هغې لپاره پرویکټیو میجرمنټ څه کوو. نو چې دا مونږ کوو نو د دې پیمایش ته دې ته میئرینګ پرفارمنس وایي چې د هغې په وجه باندې مونږ دا خپل پرفارمنس چې دی د هغې جانچ پړتال کولی شو. Reactive measurements focus on collecting information on the outputs of your health and safety management system. Reactive measurements دې ته ویل کېږي چې کله یو مسله یو حادثه راشي او د هغې نه بعد مونږ د هغې هغه آوټپوټ راوباسو چې د دغې آوټپوټ په هیلث اینډ سیفټي باندې څه اثرات وو نو د هغې انفارمیشن اخیستل دې ته ریاکټیو میجرمنټس وایي. ځکه چې مونږ ویلو چې پرفارمنس مونږ میئر کوو نو دا په دوو انډیکیټرز او په دوو پیرامیټرز باندې مونږه میئر کوو. یو ریاکټیو دی او بل پرویکټیو دی. نو ریاکټیو هغې چې هغه کله حادثه واقعه اکر شي او د هغې نه بعد مونږ کوم انفارمیشن ګیدر کوو نو دې ته ریاکټیو میجرمنټس ویل کېږي. ریاکټیو میجرمنټس دا اوس دا فګر مونږ ته دا شو کوي چې دلته دا کس دی دا لګیا دی د لوښي انځي او ورسره داسې ګډوډ پراته دي او دلته کوم چې بوایلینګ کېږي او خواته ورسره انډه هم پخېږي نو هغه داسې په غیر محفوظ انداز باندې ده. او بیا په دې فګر کې موږ ته دا شو کېږي چې دا کم کوک چې دی نو هغه څه کوکینګ کوي او ګلوز چې دی هغه په سایډ باندې ښودي دي او دی چې دی هغه هارډ پین وداوټ ګلوز هغې هینډل کولو کوشش کوي. نو اوس چې کله د دو لاس وسوځولی شو د هغې نه بعد اوس دی بیا ګلوز اچوي او دی وایي چې یاره دا پین خو ډېر زیات ګرم او دا نیکسټ ټایم به زه بیا چې کله داسې ګرم لوښی هینډل کوم نو زه به ګلوز اچوم او یا به هغه پراپر د یو دغه سره کپړې سره یا داسې یو میټیریل سره نیسم چې زما دا لاس دوباره بیا نسیزي. نو دې ته ویل کېږي ریاکټیو میجرمنټس. Reactive measurements focuses on collecting information on the output of your health and safety management system. دا یو ډیفینیشن دی خو فګر چې دی هغه پکې هغه مختلف راځي پکې. اوس ګورئ دلته زموږ سره څه آرډرز راغلي دي نو هغه آرډرز ګډوډ شوله چې کله آرډرز ګډوډ شوله نو هغه اوس په دې باندې نه پوهېږي چې چا څه آرډر و نو بیا د نیکسټ ټایم دپاره هغه بیا خیال ساتي او هر یو آیټم چې دی هغه په خپل ځای باندې پراپر ایږدي. You can use this reactive data to calculate your injury incidence rates. دا reactive data موږ د دې لپاره استعمالو چې موږ د دې په وجه باندې incident rate راوباسو. incident rate څه ته وایي؟ the number of reportable injury per 1000 employees. په 1000 employees کې څونه number of injuries اکر کېږي دې ته injury incident rate ویل کېږي. انسیډنټ ریټ چې دی دا معلومول ضروري دی د پاره چې نیکسټ ټایم مونږه کله ریسک اسسمنټ کوو نو دا به مونږ ته هیلپ راکوي چې تیر شوي کال څونه انجری ریټ و او اوس انجری ریټ څونه دی.
انسیډنټ ریټ مخکې څنګه او اوس څنګه دی. اوس ما فار ایگزامپل سیفټي میجرمنټس وکړله، سیفټي انجینیرز مې وساتله، د هغې لپاره پی پی ایز مې پرووایډ کړله، فرسټ ایډز مې پرووایډ کړله، او د هغې باوجود زموږ سره انسیډنټ ریټ او اکسیډنټ ریټس هغه کم نشي، نو مینس چې مونږه پرفارمنس پراپر نه دی کړی. د هغې په وجه باندې چې پرفارمنس پراپر نه دی شوی نو نیکسټ نتیجه تو نشي اخذ کولی، د هغې نه په هغې باندې څه فیصله نشي کولی. Number of reportable injuries in a given time period 1 year divided by average number of employees during the time period multiply by 1000. دا چې اوس مونږ معلومو نو مونږ به وکړو چې څونه نمبر آف انجریز راغلله، بیا څونه امپلایز په دې کې کار کوي. فار ایگزامپل مونږ وایو چې 2 نمبر آف انجریز راغلله آوټ آف 500 امپلایز ملټیپلای بای 10,000 په دې کې بوله ضرب ورکو په 1 لیک کې په 1 لیک کې بوله ضرب ورکو، نو دا به زموږ سره چې کوم انجری ریټ دی انسیډنټ ریټ دی دا به راوباسي. ما لږ ساعت مخکې دا 1000 ویلو، سوري دا 1000 نه دی، دا پر 1 لیک دی چې په لیک کې څونه دا انجریز ریپورټ کیږي نو دې ته انسیډنټ ریټ یا اکسیډنټ ریټ ورته ویل کیږي. فار ایگزامپل دا اوس تاسو ګورئ 2 انجریز اکر شوله، د یو هغه هارټ پین سره لاس وسوځېدو او بل چې کوم هغه ټماټر پروت و په کچن کې او هغه پراپر نو ډسپوز اپ شوی یا دا چېرته راغورځېدلی و، نو په هغې باندې یو کس سلیپ شو، ځکه چې سلیپ اینډ فال دا ځان له یو هیزرډ دی او په هغې باندې هغه سلیپ شو، خپه یې ماته شوه، لاس یې مات شو، سر یې مات شو یا بل څه داسې انجري ورته اکر شوله، نو 2 انجري راغله زموږ سره. او فار ایگزامپل 500 امپلایز دي، په 500 امپلایز کې دا زموږ سره 2 کسان چې دي دا انجري شوله. نو اوس چې د دې مونږه انسیډنټ ریټ راوباسو دې له په 1 لیک کې ضرب ورکو، نو دا زموږ سره انجري انسیډنټ ریټ چې کوم دی هغه 400 شوه. په یو لاک خلکو کې زموږ سره دا څومره شو 400 خلک چې دی دا په دې کې زخمی کېدی شي. Once calculated, you will be able to compare your injury incident rate with other rates in your industry to measure your performance. دا خبره ما وختي مو کړله چې دا انسیډنټ ریټس دا موږ د دې لپاره راوباسو چې په فیوچر کې پې موږ بیا فیصله کولی شو چې آیا زمونږ د سیفټي میجرمنټس اپناو کېدو سره اکسیډنټ ریټس یا انسیډنټ ریټس هغه سیوا شوله که کم شوله، اوس په څه طریقه باندې دي، نو دا به کم از کم موږ بیا معلومولی شو. بیا دا دوی یو ریپورټ راوباسلی دی چې یاره فیټل انجري انسیډنټ ریټ آف امپلایز فار سم انډسټریز، د څه انډسټریز دپاره راوباسلی دی چې یاره په اګریکلچر هنټینګ فارسټري کې 8.8 دی، ایکسټریکټیو ان یوټیلیټي سپلای انډسټریز کې واټر سپلای شوه، الکټریسټي سپلای شوه، پای کې 3.6 انسیډنټ ریټ دی، مینوفیکچرینګ کې 1.2، کنسټرکشن کې 3.2، سرویسز ورکولو والا 0.3، نیشنل انسیډنټ ریټس هغه 0.7 دی. نو دا زموږ سره مختلف ویلیوز دی راوباسلي دي او په هغې باندې بیا دغه کړي دي کیلکولیشن کړي چې دونه پرسنس چې دي هغه به په اګریکلچر او هنټینګ کې دغه کېږي، زخمیان کېږي، په مینوفیکچرینګ کې، په کنسټرکشن کې، په سرویسز ورکولو والا په هغې کې دا دونه خلک چې دي دا انجري اکر کېږي یا هغه زخمیان کېږي. نو دا زموږ سره د میجرینګ پرفارمنس دا کم لیکچر چې و نو دا خپل سر ته ورسېدو. په دې کې تاسو ریکټیو او پرویکټیو میجرمنټس وکتله، په هغې باندې بیا موږ مختلف کیلکولیشنز راوباسله، د هغې انسیډنټ ریټ موږ راوباسو. امید لرم چې دا لیکچر به تاسو زده کړي او تاسو به دې نه فایده حاصله کړي. اوس ورکوي اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.